مسلمان بیا تل کاشغر او پرغانی مسلمان زوږ د تکبیر او د اذان دې څه شو د اندلس تاریخ هغه صدیق څلورمه برخه هغه خالد غازیان یادوم د اندلس د فتح زمانه اندلس په کومه زمانه کې فتح شو؟ دا یو مهم سوال دی ځکه په دې باندې باید وپوهیږو چې د اندلس فتح د کوم خلیفه په زمانه کې شوې ده. د اندلس فتح په 92 هجري کال کې چې ولید ابن عبدالمالک رحمه الله د خلافت زمانه و، یعنی د امویانو د خلافت زمانه و سرته ورسېده. ولید ابن عبدالمالک اموی رحمه الله په 85 هجري کال کې چې د 215 میلادي کال سره سمون خوري خلیفه شو، او په 96 هجري کال چې د 1915 میلادي کال سره سمون خوري وفات شوی دی. نو په دې حساب سره ویلی شو چې د اندلس فتح د ولید ابن عبدالمالک رحمه الله د خلافت په نیمایي کې سرته ورسېده، او دغه تاریخ موږ په اموي دولت باندې د بحث لپاره د اسلام تاریخ ته بیایي، ځکه د هغوی په باره کې خلکو زیات دروغ ویلي او غلطي پیښې په هغو پورې تړلي دي، او ویلي دي چې اسلامي تاریخ یوازې د ابوبکر رضی الله عنه او عمر رضی الله عنه په زمانه کې وجود درلود، او حتی د ابوبکر رضی الله عنه او عمر رضی الله عنه په تاریخ پورې هم رسه د ټولو فضیلتونو او خوبیانو بدې ویناوې کړي دي چې د دغو خلکو هدف د هیڅ چا څخه هم پټ نه دی، ځکه دغه خلک اراده لري چې اسلامي تاریخ په صحیح ډول د خلکو اذهانو ته ونه رسیږي. نو آیا که چیرته د هغوی یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانې ته د نږدې کسانو شان په دې قسم ته وای، او یا د بني امیه او بني عباس شان په دې قسم وای لکه څنګه چې ځینو خلکو بیان کړي دي، نو هغوی بیا کولای شوای چې دومره عظیم فتوحات سرته ورسوي؟ نه، داسې نه ده. لکه څنګه چې ځینو خلکو د حقیقت او واقعیت څخه خرابې کړي دي، بلکې د هغوی هدف یوازې او یوازې دا و چې د الله تعالی جل جلاله په دې مبارک آیات کې فرمایي چې ژباړه ده اراده لري کتابیان دا چې مړ کړي نور شریعت د الله جل جلاله په خپلو خلو او منع راوړي، نه خوښوي الله جل جلاله خو پوره کوي نور شریعت خپل، او اگر که کافران دا کار بد ګڼي زموږ او د هغوی جنګونه څوک ملامت دي؟ محمد ابن قاسم لټوم چې د چنګیز غفون ځینې داسې خلک هم شته چې وایي اوسنۍ زمانه د فتوحاتو او عسکري جنګونو زمانه نه ده، بلکې اوسنۍ زمانه د سولې، سیاست او مصلحت لرونکو مذاکراتو زمانه ده. خو حقیقت داسې نه دی، ځکه موږ ګورو چې نظامی جنګونه په ټولو زمانو کې جریان کې دي، خو سره د دې هم هغوی مسلمانان د خپلو پخوانیو فتحو په اساس چې په افریقا، پاریس، اندلس او نورو ځایونو کې یې سرته رسولي دي ملامتوي. ولې اسرائیل سره د ټولو جنایاتو چې په فلسطین کې سرته رسوي، همدارنګه چې په 1918 کال کې یې په مصر او سوریه کې ترسره کړل، او همدارنګه چې د 18 کلونو په موده کې په لبنان کې کوم جنایات ترسره کړل نه ملامتوي. ولې مسلمانان چې د مسلمانانو په داخلېدو سره په هغو هیوادو کې عدالت، رحمت او د یو الله تعالی عبادت خپرېده ملامتوي؟ اسرائیل نه ملامتوي، سره د دې چې اسرائیل کوم هیوادونه اشغال کړي په هغوی کې داسې جنایات ترسره کړي چې انسانیت ترې شرمیږي. هره ورځ د فلسطینیانو ځمکې غصب کوي، ماشومان یې وژني او ښځې یې بې پته کوي، خو مسلمانان چې په خپلو فتوحاتو سره نړۍ ته د امن پیغام رساوه ملامتوي. همدارنګه امریکا نه ملامتوي چې د سودان په خرطوم کې د دوا په فابریکه بمباري وکړه، امریکا چې په عراق کې حمله وکړه او هغه یې تباه کړ، اقتصاد یې ورختم کړ او زیات خلک یې شهیدان کړل، هغوی نه ملامتوي. خو مسلمانان چې د علم، د نشر، د رحمت او د عدل د راوستلو لپاره نورو هیوادونو ته تلل ملامتوي. په بونسنیا، هزارګونیا کې چې کوم ظلمونه عیسایانو وکړل هغوی نه ملامتوي. په افغانستان کې چې کوم ظلمونه امریکا وکړل هغه نه ملامتوي. ولې مسلمانان چې په نړۍ کې امن او عدل قائمول غوښتل هغوی ملامتوي.
مسلمانان د هغو جمهوریتونو په فتح کولو سره چې د روسیې په جنوب کې پراته دي ملامتوي، خو روس او چین په دغو ممالکو څومره ظلمونه وکړل نه ملامتوي. آیا دغه ملامتیا باید مسلمانانو ته راجع شي چې په نړۍ کې امن او امان او عدل راوړل غوښتل، او که هغوی ته باید دغه ملامتي راجع شي د تمدن، مدنیت او پرمختګ په نوم د نورو ملتونو ازادي سلبوي او په هغو باندې هر قسم ظلم چې د دوی خوښه وي ترسره کوي. د اسلام تاریخ د شرافت، عزت او امن څخه ډک دی، او هغه خلک چې مسلمانان د خپلو تیرو فتوحاتو په اساس ملامتوي، دوی په حقیقت کې مسلمانان د خپل تاریخ څخه منتفره کوي او دا کوشش کوي ترڅو مسلمانان په خپل تیر تاریخ باندې د شرم احساس وکړي. ولی په حقیقت کې د اسلام تاریخ د داسې پاکو او صافو صفحو څخه ډک دی چې د مسلمانانو قدر او شان اوچتوي. په حقیقت کې شرم څخه ډک او ملامت هغه څوک دی چې د تمدن په نوم د نورو ټولنو ازادۍ سلبوي او فحشا رواجوي. د 4مې برخې پای، ترتیب محمد جاوید حنیف، ویاند محسن.